پلن کوچ ولا راغ غي سره ممکن اسو چې کې ناسو لاړو دکان کې ناسو ماشوم ته دوکا بچر او چر ورجی دې دغه تما کشوا د ما کشو بیا رامنډه گجی چا یو لاسم نه چولو مسلمانان نه کا پیران دي بیا چې موږ خلکو ته ایمرجنسي आवाज وکړو چې شابه ایمرجنسي د زر زر کټونو کې واچو کسان کسان ما چو ګړډ لاندې ماشومان هم د سه پراتو ډې خلک ټوټه ټوټه پراتو جی ډېر جی زخمیان خو ته پنځشته خو مړ یو اته کسان مو واچول دې کې درې ماشومان او پنځه کسان غټو دا څوک دی Thank you.